بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. دا نخ منصر از املی حضری میورز صرف تاسو وی تاسو با کال کوي ز او زاهد صاحب باورو د گرانی لیول سره د تیل په قیمتونو کې پروانه هفته کې 15 شروپو پورې اضافه راغلی دا صرف د پټرول کې د ډیزل په قیمت کې 55 روپۍ اضافه شوې ده. دی وخت کې په پاکستان کې پټرول او ډیزل او د خاورو تیل د ملک د تاریخ په اوږده ترین او پوچته ترین پیمانه دي. یعنی په ملک په تاریخ کې تیل چر هم دومره نه وګران شوی څنګه چې دی وخت دی. د تیلو په قیمتونو کې د اضافي نیغ په نیغ اثرات د وړو په قیمتونو د دالونو چینو او د خوراک په سیزونو هم پرېوتی دی. کرایاګانې چرته چې 100 روپۍ وي هغه کرایاګانې اوس 200 روپو ته ورسېدي. فقط په 100 روزو کې د ملک دننه کرایاګانې آلموسټ ډبل شولې. دی وخت کې د ګرانۍ دا لیول یوازې صرف د خوراک د سیزونو او د کرایې پورې نه دی. د سریه چې سیمټ او سریه کم د کور د جوړښت بنیادي سیزونه دي هغه هم تقریبا 2,50,000 روپو ټن ته ورسېده. دی وخت کې د ګرانۍ لیول څه دی ما خو درته دا د عام حال ویل. خو کور او نغره ستاسو دی، لږ تاسو راته ووایئ چې تاسو څومره متاثره شوي. دا خو به هر څوک وایي چې واقعي دا د ګرانۍ لیول دی، موږ متاثره شوي. خو څنګه متاثره شوي؟ کم کم ځای کې متاثره شوي؟ که د ټرک ډرایور وي، که د ټیکسي ډرایور وي، که د رکشې ډرایور وي او که د موټر سایکل ډرایور وي، موږ ته خپل د زړه حال وایي. د کور زنانه موږ ته حال وایي چې دی وخت کې د خوراک د سیزونو معیار څنګه دی، مقدار څنګه دی او تاسو څنګه دا پوره کوئ. ځکه چې د مزدور په اجرت کې اضافه نه ده شوې، صرف د تیلو په قیمتونو کې د ګرانۍ په لیول کې اضافه شوې ده. نو موږ ته نیغ په نیغه کال وکئ. زما په خیال موضوعات بلا شی دي. تاسو په کومه موضوع کول غواړئ، خبرې کول غواړئ، خو د ګرانۍ په لیول باندې هم موږ ته کال وکئ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. معیار بھائی زید جی جی ډیر مهرباني. په جنګلو را سره کوي روړ جان. تاریخ خبر کوم په خول نه جی جی تاریخ صاحب. خو پہلا می یو دل تا تو ندارا جی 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 چې کله موږ تاسو نه سوال کو تاسو موږ لا دغه جواب نه راکه وي او ډایرک بل کال والے اځ موږ سوال بالکل پاتې. وای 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 نن سوال وکړه یاغه پور بس تاسو کال نه بندو سو پور چې تاسو جواب نه درکړي. پہلا خبردار گرانی کے رد صرف پاکستان کے نہ رد دا دنیا پر تاریخ سے ہوئی 70 سال بعد دا اعلی تراغلی ہوئی تولے دنیا کے در بلکل جی تولے دنیا کے رد خالی پاکستان کے نہ رد بلکل بلکہ کم بھی پورا دنیا کے چیزے رہے تو میری اگر ڈالر پہ حساب دیا غم دا حقیقت خبر سو کم نہ کئی تو کوئی دا امپورٹڈ حکومت را ہو دا دے گرا نکڑا دا دی کڑا ٹھیک خبر اصل کوئی سو کم دا غری ہوئی گنا کہ دا معاہدہ چا کڑے وا دا قرض چا غشتے وا پا کم شرائط چا غشتے وا ٹھیک دا دا خودی حکومت کے دا دیا کو عوام تا داوی پکا دی تی دا قرض دی حکومت نہ را غشتے دا چې کمروس حکومت او هغه هغه شته وا ٹھیک ده کله چې عمران خان حکومت ختمې دو د دې کله 10 روپے لیټر پټرول کمول هغه ټیم کې قتل پکارو چې دا پاکستان دا امر آمدنو چې دا 10 روپے لیټر دی عوام ما دی ورکولو ٹھیک ده ٹھیک ده جی هغه ټیم دا پاکستان څه آمدنو چې دا 10 عمران خان کڑے وا خودی شہباز شریف کڑے ڈیرا مہربانی لمبے طارق صاحب سرا دی وقت کی چکر میں خبریں اتری دی دا د عمران خان صاحب په دور کې شروع شوې وې تقریبا په کال 2000 کې 2019 کې ابتدایي خبرې وشوې دا غي نه پس په 2000 کې باقاعده معاهده وشوله. خو د هر قسط لپاره دا غوي نوې نوې معاهده کیږي. د تیر قسط چې فروری په میاشت کې کم راغلی و د عمران خان صاحب دورو دی وخت کې چې بل نوې قسط راځي نو دا غي لپاره به اثر نه نوې معاهده موجوده حکومت کوي. دا عمدہ خبر ستاسو د وضاحت پورې. خو چونکه نن کالر ډیره
تاسو کالز کولای شئ، ضروری نه ده چې هر سوال جواب دی یا د هر مسلې حل دی. مونږ جی السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام رور جانا، یو ریکویسٹ ده تا د ڈی ٹی وی د خوانه را پاسه یا د دې د آواز بند کړئ. رفاق صاحب جی وای حکم کو یو حاضری صاحب زید میرو خیر صاحب تاسو دواړه ته مبارک شه جی جی تاسو ته مبارک شه مهرباني او جو تاسو به تاسو ته مبارکي د سیشه د نما خانه ته یا حاضری صاحب خبرې تو ساتل الله خیر خو د چشمو کمی خای خا مهرباني مهرباني تاسو سره برابر دي دواړه وروڼه ان شاء الله برابر شي ډیک دی جی زید صاحب تاسو ته وروړه مې انګای په لاس سره دا کول چې سیر حکومت ته مې انګای راوستي و بالکل هغه بدل برداشت قابل و اوس خدا ته حالت راوځي چې برداشت قابل هم نه ده ٹھیک ده بالکل اعلان خلک بس کوي دا مزدور کار بس کوي دا نوکر پیشه بس کوي صحیح خبره ده ٹھیک ده بالکل مالدار غزان بهر محدود یو کری کاروبارونه سنبال کړی دي بالکل ٹھیک خلک بس کوي بالکل صحیح بالکل صحیح ده دغه د پوره روانه چې ایمان په خطر کې دي ایمان عزت لار خدای دې ایمان سلامت او ساتره جان ډیر زیات مهرباني خدای دې ایمان سلامت یو بل کال السلام علیکم وعلیکم السلام ثوابین ایاز احمد خبر کوم جی ایاز صاحب د ثوابین ثوابین کی رقم زی جی مرغوز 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 خا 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 خیر جی الحمدلله خیر دی جی زو زو به خبر کوم بالکل اوکے جی یو خدا کالر کې چې کومه دا کو تاسو دې تک کې دوه ورځې کړل دا به ډیر ښه یو ما خو مخکې ان شاء الله کوشش وکاو چې که دوه ورځې نه کړو استاد پر کوز بل یو نیمه ورځ ته ویلا وایو زیات ورځ به ان شاء الله کوشش وکاو ان شاء الله وای ان شاء الله حاضر به دا خبر وکم لکه یو هم غایم ده بالکل جی یو خو لکه زه مونږ خلک مونږ خپل لکه خرچې زیاتې کړې نه کومو نه صحیح خبره صحیح ده لکه په کار کې اوس ما یو کور کې یو سبزی په خاطر نه زاغې سره غوښولې په حق کم هغه سره چرګولې په حق کم هغه په دغه یو شی باندې په کار کې زه گزارو کوم سهار او ما خام بالکل بالکل نه یو منګا ایدا یو شی لکه منګا دې دغه لا خرچې را زور ور کړې ده خبره نه په کار کې مونږ لکه ساده جیراولې په ځان کې صحیح ده صحیح خبره ده ډیر خپل خبره تاسو کړی جی ډیر زیاته مهرباني ایاز صاحب تاسو د ثوابین کال کړو او د دین له بل اس حل نشه تاسو کوم ویلي نو ټول نو خپل او ساده او زما په خیال زمن د دین چې کوم لار درغه سره دغه طریقه وي السلام علیکم جی وعلیکم السلام میا ته څنګه ښه خیریت ته لګ پیجنګل اخرى سره وګي جی شیر علی صاحب جی شیر علی صاحب د منګاور سوات نه حکم کوي سر الحمدلله زه اوس خپل خبرې په ساعت الفاظ کرا غوډو من یاته ټیم ډیر زیات نه لمه وای جی وای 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 ټیم والا خیر دی شیر علی صاحب وای ها مهرباني مهرباني مارز غو یاته ما وی د کپار دی باځه نه او ته خپل ځای نه جی جی او خو زمون چې کله لکه د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک نومراتی نو موږ لکه داغه لپاره زمون جان زمون مال موږ به لپاره باقی ته jihad کوم ته قران شریف کې حکم دی ٹھیک ده او خو صرف زمون غیرا د مولانا فضل الرحمن نه ځای کیږي چې د خپل د نیمه انچ خپل په دې باندې نه د کول او کړي نه په سم لای کې په خپل نه په پرستان پرنت کې کدا چې د عمران خان صاحب حکومت نه د بډې رضایت نه کړي بیا بو کدا د هر څه حکومت په مولانا صاحب بډې رضایت دي او شیر علي صاحب هغه ټیم کې هغه بیروزګار او اوس پروزګار دي نو چې یو سړی پروزګار شي هغه سره خو بیا د احتجاج د پر ټیم نه کنا دا خو روزګار خلکو کاری او دې له ولادت او وزارت د خیر سره نه دا څنګه لکه خدا کو غي مند څه خدا کا زما ان شاء الله چې کوم ځواني کنه او بس په دغه باندې خپل خبر راغونو مې کوم ځواني کنه نو د مولانا فضل الرحمن په پارټي باندې لکه زما او د شوور غوا او کما چې یو ډور کو نو ما دې الله جهنم کې الله دې خیر وکړي جنت او جهنم چې کم دې السلام علیکم مختلف کار دي روزان السلام علیکم وعلیکم السلام لکه په جنگل اخرى سره وکي جی اور ما ته ولکې شفیق رحمان کاکړ د خټې سره د کوم ځای نه جی شفیق رحمان کاکړ د خټې په بلوچستان بلوچستان شفیق رحمان د کوټې نه جی بلوچستان نه جی بالکل جی شفیق صاحب ډیر زیات مهرباني تر شمالي پښتونخوا نه ټلیفون وک خبر را سره کوي د جنوبي پښتونخوا نه ساري ایس جی بالکل په جان مش خو تاسو یو ده هم ما پروګرام تر مو جوړ کړو اواز مکر جی دوبارہ کال اوکے جی دوبارہ کال اوکے لین کو لاؤ دے
بیا شکه دو نمبر دی دوانه ساس د پاره کولاو دی بیا کولاو ټیم خډیر دی او خیر دی اوس پروگرام اوس شروع شو تا سره خډیر ټیم دی تاسو کال کول شي منګ تاسو په تمه یو خاص کر د جنوبی پختونخوا والے زمنګ ډیر خواغه رونه دی او د شمالی پختونخوا سره ډیر مینا کوي نو منګه غوی ته ریکوست چې ریګولر کال کوي دا پروگرام چې څنګه د دیزي د خلکو دی هم دوه عمر تاسو دی استاسو په حق مون په سر سترګو غنجي ځي جی السلام علیکم السلام علیکم سر وعلیکم وعلیکم السلام ستړي مشه تاسو سو کو د کم زنه شاهد خان خبرې کوم جی د تانې ملک جی شاهد خان جی شاهد خان سے تانې ملکان نا جی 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 شاهد سے بوای جی زمو استاسو زیات ټیم نه ما خو یو خبره دو به کوم جی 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 وای زمو په ملکان جنسای کی د پی ټی آی رینج یا کتا یا برا یا حل عمران خان کو خیا نہ کو خیا زمون دا برا جی جی رور جان جستا آواز نہ راځي هلو زمون کو سره خبر نه خبر تاسو کوی جی تاسو آواز راځي تاسو وای د دې سایډ یو بل کالر السلام علیکم وعلیکم السلام دی ازلی سے څنګه دی خیری منګم خیو تاسو مراته خخ کاری په جنگلو مر سره وکي زاویت خان خبرې کوم ته کال نه نو مسره جی اویس خان ته کال اویس خان د ته کال نه کال په خبر نه یار جی زو تاسو دې پروگرام په یو سات سره یو دغه ور کوم دی پی ار ټی ولله یو مشوره جی جی بالکل ما ویل دې دغه کار وکړي چې یو دې زنانو د پاره خو یو پی ار ټی بس ځان لا مقرر کړی بالکل خبر دا بالکل ٹھیک ده چې تاسو مورې کنه د زنانو ډیر زیات لګ مخصوص مخصوص دی ٹھیک ده بالکل نو ما وی جدا جی کرو کی جی ځان له یو بس ونه مقرر کړو دا به انشاء الله مخصوص کی بالکل بالکل نه نه دا ډیر زیات تکلیف وي ٹھیک خبره ده بالکل انشاء الله چستا سودا تجویز کر بی آر ٹی والا بل اور دک سغونډا واسه دغه زبا غوی تور رسوم بیغه مشه اخبار په ذریعہ مخ ته راول وای بالکل وای حکم کوي نور وای بل یو دا ته بوز می ګولو ما چې تاسو خلکو ته بوزونه کوي چې ګرانی اور ځانی تاسو حالات څنګه دي ما چې تاسو نه ته بوزو کو چې تاسو څه حالات دي زمون حالات یرا بس اویس خان رضا الله شکر گزار ما خو زم د دې معاشري ما سره بل ځای نه ما زاید سه په موږ دوانه په موټر سایکل ګرځو صفا خبر را ته وکو نو موږ سه داسې سو سوپر نیچرل مخلوق نه یو هم دغه پرایویټ سېکټر کې څومره تنخواه چې یو کس علی هغه موږ مالو وړه موږ خرو چینی زمونږ هم لګي سبزی نه زمونږ کور کې دی زمام دوه درې بچی دی د زاید بیم درې دوه درې بچی دی نو لګي یو بیمار دوی کرم راځي بیمار زما کرم راځي دغه ټول پروسس د موږ هم تیریږو او یقینو ساتي زړه تر خپل چې زما د کور په تقریبا صفابه ته په دې تیرو لګه مودا کې خرچه آلموس ډبل شوه ده یعنی زماره کور چې څومره خرچه وا هغه اوس په هغه پیسو نه چې دغه په ډبل هم نه پوره کیږي ځکه چې سیزون ډیر زیات ما چې با خپل کور والا د سار د سبزی لپاره څومره پیسې ورکولې د میاشت لپاره یقینو ساتي هغه اوس دغه د لس ورځ هم نه کیږي او اکثر راته وي سبزی اوس ګران ده کومه سبزی چې ما په سل 150 روپیا غستا هغه سبزی اوس په سلو ورو په 1500 روپیا رااله د غوخه تاسو ته پته ده په درنیم سلور 100 روپیه په کیلو وا هغه غوخه نن سبا په 200 روپیه هم کیلو نه ملاویږي نو نیر تاسو ته غوړی په 150 او تقریبا 200 منس کې به مونږ غوړی او تیل راغستل کور ده نن هغه سیس چې کوم ده په پینی مو شپک 100 روپیه رالو یو کالر ده السلام علیکم وعلیکم السلام یا سستره مخه زای خان سستره مخه تاسو ستړي مسره ملک صاحب لګه په جګلو کا ملک علی مرجان صاحب ملک علی مرجان صاحب دا ٹانک نا پخیر علی سر خوشحال دے خوشحال دے یو خدا خبر دا جی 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 چې دا تاسو هغه سنگل یو کوټه دی دی ډیر واجی مدا تاسو هغه نه دا ور ویلای پروگرام جی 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 اتا چیرې چا وکړو خپل زید خان تاسو په ګرامي باندې هغه باندې ملک خو غره جی جی بالکل ګرانی خدا سي دا چې خدا پاک دی اولي خو امن دا ولي امن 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 بالکل صحیح ده موږ پښتانه چې دي پښتانه ته تباسو خدا پاک دې دوه چې امن خوشاله را ولي بالکل پاکستان ته را ولي بالکل چې امن په څه کنه به په ګرانی ختم سي هر ځای به سره ختم سي زید خان اورا ٹھیک خبره ده بالکل بالکل صحیح ده چې اولي امن خبره ده بالکل صحیح ده
دومره په امنیت کې نه چې ته به مې دا چې څیر اروي کنه بالکل ابا پښتون کوم جی جی پښتون کوم خدا تباس علي اکبر ورو دا اصل کې دا پښتانه چې دي کنه دا په ټوله دنیا کې ګوره د ټولو نه زبوه ته په دې نظر ګوره مثبت نظر باندې دا ټول نه اهل خلق دي تاسو د هندستان نه چې پښتانه وبا سينو هندستان سره سره په مطابق چن پاتې کیږي کله پاکستان نه تاسو پښتانه وبا سينو تاسو ته پته ده چې څوک د سره پاتې کیږي مهرباني ملک صاحب تاسو ټانک نه کال کړو ډېر زیات مهرباني جی جی اسلام علیکم اسلام علیکم وعلیکم وعلیکم السلام تاسو څوک د کم جن ورو ارباب جمیل خبرې کومه علاقه ده ولې په خبر نه جی ارباب صاحب ستړي مشه وای ارباب صاحب الحمدلله تاسو ورو ته خبر علي ما او تاسو چینل ته خیر ساتین ته کوم ده چې تاسو چینل ذاته دي دا د زریدارو مسالې ډېر زیات په دې له توجه ورته بالکل ما دې چینل د خپل انټرویو له غوښتم او موږ چې په اړه باندې شو د زریدارو مسالو په بار کې هم ته وې بشک زر ورجان تاسو ما تاسو خبرونه ریپورت کړم دی په اخبار کې ما ریپورت کړی دی او زه ستاسو شکر گزار زکه ما عمومي توګه زمون خلک په سیاست خبرې کوي بالکل او زه ډېر زیات خوشاله یم چې دا کوم موضوع اصل موضوع چې زمون د کور نغره د هغې نه چلیږي وغه د زراعت تاسو په خبرې ریلی زستاسو شکر گزار یم ډېر مهرباني خبر دا چې ځان ما تقریبا یو شل کال مخکې جی جی زما یو دوست پروفیسور د انګریزي جی جی هغه ما ته یو ځل دا ویلو چې ما په اخبار کې په انګریزي اخبار کې یو آرټیکل کتلې جی جی یو 20 سال مخکې هغه ما ته دا خبره کړې و جی جی چې دا وخت راواز نه منګي به دون شي چې اوس مونږه پیسې په جیب کې وړو او فوضا چې کوم یې هغه په بیک کې وړو بالکل او دا چې وخت راځي په شاپر کې پیسې وړو او په جیب کې به فوضا وړو ٹھیک ہے او د لوګان نه او یو غټه پیاله راځه ارباب صاحب اوسم په ډیرو علاقو کې همدا صورتحال ده حالت ته دا حالت ته بالکل 500 روپو او 100 روپو خلک وخه خلی 500 100 روپو تاسو لک چرته د پېټرول پمپ ته ودرېږي یقینو ساتي هغه ته یار د 500 روپو تیل راکا نو هغه ته خاندي وي د 500 په ستل کې یار وي وس پینې کیږي د سو کما ډېر وایي نو ما تاسو ته دا کوم ته یې به شو وي دا مو دا کوم چې تاسو خبرې مونږ ورو جی جی دا بالکل داوا مونږ غوړ خبرې تاسو کوي بالکل مونږ ډېر خوشاله کی چیرې سبا مونږ را پاز او بار روز نو ان شاء الله چې علاقه ډېر ښه شي بالکل او معلومی کی دا چې حکومت او یا واکمن خلک چې زم دې هغه بالکل د عوامي احتجاج باندې او په تاسو غو نه خلکو ته جسار او په هانو په خبره سره بالکل تاسو پات نکي بالکل او کفران یو حکومت ته لګي په خپل آیا شو کې او د خپل اقتدار په نشو کې مت کی ٹھیک ده تاسو دا بیا چې اکثر په دې تی باندې راشي صنعتکار راشي تاجران راشي او هغه د خپل مخرو خبره کې او دوړو خبره کې چې ګران دی او دا پلاکې شي ګران دا په پورت اګرو بیس انډستري د زون پر ملک او دا دره چې کوم نه تمام څه نتون مور دا بالکل دا رات په ملک کې فیر شي نو زه دا څه دا ما دا کم څه نثار ور یا تاجران چې دا خبره اوري نه دي په دې سوچو کې چې ای بل شوګر مل په چلی دا په غنو چلیږي غنو چلیږي ای بل فلور مل په چلی دا خو چې غنې په غنمو چلیږي بالکل ای بل لړګو انډستري چې کوم نه فرنیچر دا په چلیږي دا خو لړګې دا خو زبیدار پیدا کوي بالکل هغه به دا شاید چې کوم نه جوس انډستري چې کوم دا څنګه میوې دانه دا خو زبیدار پیدا کوي بالکل دا چې کوم دې ډیری فارم چې دې پیدا زبیدار یعنی کوم یو شی دا چې نه یا چې پومبې کارخانه چې پومبې بالکل مہربانی بیگا ہوں ویلو چپ کارپوریٹ کلچر خاص کر دا زمیندار او دا جاگیرداران منگ ویلو چې دی وخت په پاکستان کې 60% زمینداران داسي دي چې هغه د ملک د نیم چکم زراعت ته او دزمو کی داغي مالکان دی اول کالر دی پنجاب کی دی السلام علیکم پنجاب کی السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه لیدل حاضر صاحب او زاهد صاحب ته سلامونه دی ټول ټیم ته وعلیکم السلام لکه په جنگلو خرا سره وکي آشم خان خبرې کوم جی تر بیلینا
هاشم خان صاحب د تربیلینا د تربیلینا او جی او جی ما به خبر وری دی طارق صاحب د پیخور نه خبر وکړي جی جی زما په خیال دی جوړ پخې ته ډیر مول دی چې ته پکې سارا کنه رائے ده جی خیر ده دغه خپل رائے ده تاسو خپل رائے ده خو زه یو خبره کومه جی جی لکه چې د عمران سے په وخت کې به یو شی پوچھس کې دا ګران شو نو دغه بو دا بلاول سے بم کرا چې نه تر اسلام آباد راته او دا مولانا سے بم چې غوالي اوس په دې خبره حیران یم چې مولانا سے تل چرته ری کنه صحیح ده نو لکه اوس مولانا سے بل چې په کار ده کنه چې تاسو ورسره شراکت یې څنګه خاموش لکه دا په مار په سر کې لړم ناشتي کنه ټیک نا لکه اوس هم چې هغه کنه لکه داسې ګور داسې کار خو نه دی په کار چې تاسو لکه خامخه لاره خاموش شو سایت ته کې نه ستګره بالکل صحیح بالکل صحیح بالکل صحیح او دې دې مطلب دا و چې دې صرف خپل مفاد پر خپل مفاد او د ټولو بالکل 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 صحیح بالکل مفاد پرستو بچی پر روزگار کول بالکل صحیح مهرباني مهرباني هاشم خان صاحب پر روزگار شي تاسو د تربیلی نه کال کړه او خپل رائے مو پېښ کړه ډیره مهرباني یو کال بل لیلې جی جی سنن خوسم جی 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 اسلام علیکم وعلیکم السلام السلام علیکم وعلیکم السلام ستړي مشه جی تاسو څوک د کم زینا جی لالزاده خبرې کوم د پیښور نو تاسو دواړو ګلو تاسو سلامونه ډېر تاسو ته خوشاله اوسئ الله مو خوشاله کا جی لالزاده صاحب جی یو رې در کوو بنګل غریبانه یو رې را خو چاته تاسو موضوع تاسو موضوع باندې لږه خو لګي نو خلکو نه لګي نو جی جی بالکل زکه یما چې دا خلک د عمران خان څنګه د بنیاد خراب کړی دی دا ول د یخنا وته پورې هو دی لا کو نه کو ډیر ولې کو خیر مون کو په جی جی خپل موضوع کې غل لګي جی بالکل دا یو چوسه دا خپل کې سره جوړیږي نه مشره د غوډي دا تور سره نه جوړیږي ځین چې نن دا مشره پیرا وته او کې نه ول او نو دا بخوي دا د ملک بنیاد بلک جوړ شو وای دا خو عمران غل پری دی او دوه پری دی رحمت کې خراب تراب کوندې باخې ته بنیاد روزي ٹھیک خبر ٹھیک مطلب په در شي بنیاد چې خراب شي دا به څنګه جوړیږي تاسو لکه بدی باندې جیو کې مشرف مشرف چې راشي د منځ کې نه دا مسله به حل شي دا ټول دا رب سے دی ډیر مشرف سے ډیر ډیر بیمار ډیر بیمار دی یوز د ناشته نه دی بس صرف ناشته او سپت هم نه لګي پاکستان کې اکثر بیماران چې دی هغه به ټکیږي کنه دا موږ نه شو ویلې خو الله دې صحت مهرباني مهرباني تر کال یو بل کال السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه رویان وخی منګم خیو او په جنگلو را سره تاسو مو کوي مونږ نو خار نام محمد اسف خبرې کوم جی جی نو خار نام محمد اسف سے څنګه جی ٹھیک ده شکر دې شکر دې جی جی ګرمای سره څنګه او منګای سره څنګه دې نو اوس یا شم ته هم خبرې وکړو دا دې نه مخکې به رور خبرې وکړي جی جی د عمران خان حکومت نو مهنګای دا مهنګای دا جی جی وستا څه وای دا نو شریف ته دارو شابه شریف ته بناسته ډیره ونګې دا حقیقت کې مې نه خوريره دا بالکل موږ وایو چې دا کار وکړه خصمیږي چې یو راځي بلکې بخو دا بالکل صحیح دا په ټولو مر ډیره خوله خبره وکړه ډیره خوله بالکل نو هغه وایو چې هغه ډیره ګرانی ده چې دا حکومت چې باندې شنو بل کم نه ارداري دا ولا او دا غي نه زیات لا شي په پاکستان کې تقریبا بار بار باب شو بالکل او خدای عزیز ناظر دې چې سر نه اوره سر اخره پوره ټول غلي دي صحیح خبر ده بالکل یو نه پچی یو مافي یو دراجا مو مافي بل مو بیا غنم جات تبا کوي یو ول بالکل صحیح یو ګنا ولا چې دا څنګه ملک ته دا څنګه حکمران دي ملک خدای خو بس زمونږ نمائندگان دنیا نه شي وای را وای خپل دا تکیم نه دی بس په آرام نه سی کله مفت دی او کله امریکا ته دی او کله سعودي عرب ته والاکه په یو ځای باندې دا مهنګای راوړ یو خپل ځان کې تغیرات پیدا کړي خپل ملک له سره جوړ کړي صحیح خبره ده دا په خیراتونو نه کیږي کنه تاسو کله یو ملک ته دوه یو کله بل ملک ته دوه صحیح خبره صحیح بالکل ملک په خپل خپل درول پکاري خبره زه درول دا خپل رم نشو درولې دا ملک دا وروتا والا ده دې کې الله پاک دا چې وتړه راوړي چې یو دیش شلوي خورو په پکې دا بالکل صحیح بالکل صحیح ډیر زیات مهرباني جی پروگرام روان دی د نخ منس خدا ستاسو د کالر کالونو راز تاسو به کالونه کوئ زو زاید سے به ورخو اخلو یو ورشا دبا ویلکم بیک ټو د شو پروگرام دا د نخ منس او دا کالر دی او کال را للی السلام علیکم السلام علیکم جی سرجی څنګه له ټیک ټاک بالکل خیو لګم بے تا پی جنگلو کو مرا سر اوکلن خبوی بس بناوردین خٹک خبر کوم پشاور نه علاءالدین خلاءالدین خٹک سے
منور دین جی. منور دین منور دین منور دین خٹک صاحب جی. جی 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 خٹک صاحب. خٹک صاحب حکم کوئی بس تاس تا کو بس ڈیرا ڈیرا یو اصل تا پکار دا کوچ سپین سپین خبر کوئی دے خدا دی دی تم خیر کی ولے تے ٹولو تے سپین سپین خبر کوئی دا سیاسی ہمارانو تکڑا بالکل بس پرے دے دی تم خیر کی. آمین آمین آمین. منور صاحب ستاسو دا عوام او خلق دعا گانی چی سم نشته دے اللہ دا عرصہ چنے اللہ پاک جی بس خدای دے تاس تا روح سے تو نہ در کی خدای دے عمر نہ در کی. آمین. چا تا یو نیم کس کوم پ زمون کی دے پیدا کی کی چا تا خبر خو کول شی مخ پ مخ کنا جی. صحیح کول بالکل بالکل. نو بس تاس خو خل زاس تلے کوئی خدای دے بس تاسو دے خبر پ ہو جوان دے دے ٹول بن تک کامیابی اور کی اور سرحد تک کی کامیابی ملاو شینو خبر ہے بھائی. بالکل زړه په غواړي کله کله چې را تاسو سره خبرې وکړو چې زه صدا سره کسان خو زه شته چې نه پنیغه او سپینه خبرې وته وکی هر وخت وای هر وخت تاسو حکم کوي خبرې ریکارډ هم وای نن وای نن را سره خبرې وکي وای جی گرانی سے لیول نہ دا گرانی لیول سے خٹک سے گرانی خو گو رجی دا خو لکم دیک چھ کم یو رجی نو امغا یو سلی را ولی خام خا خام خا ٹھیک دے بدی نہ مت کہ کہ دا بٹو سے نو نی سچ کرے دا بٹو سے حکومت شروع شو نو دی بس ٹول وے چھ من خزانہ خالی دا خزانی دا یو پانچ چھ دا وقت نہ چھ کلا وقت شروع شو دا حکومت بدل شو دے بالکل دا اگے نہ پس ہم دا من جو خبر او رو چھ یرا خزانہ خالی دا بالکل او چھ دی راش نو دی وے دا کوڑو کوشش کومن بس ٹیک سننا او مہنگائی دارا ولی بیا پک پنجہ کلا تیر کی اگر نمبر تیر کی بیا ور پچھ بل راشن اگ ور ور لانی خان را تہ خزانہ خالی پری خدا اوز اوس بل اگے دا کولو کوشش کومن پون باندې ٹیک سننا او بلنا دا ټول شیزو دا جے نا پ راگران کی او چھ بیا بل راشن اول دا گلے اگ ورز می دا مریم نواز یو تا غور دو نو گئی چکل جے عمران خٹک سے بخنا واڑو کال لائن ڈراپ سے ریگولر کال کر کال کال بیم کال جی جی. السلام علیکم. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام جی. لقبل تعارف کے فیروز خان خبر کم حیات آباد جی. فیروز جی فیروز خان سے دا حیات آباد الحمدللہ تا صبح مخیوائے جی گزارش دادی جی تاسو دا بنگای پر هغه باندې هغه کوي کنه جی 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 مو خو چې په خبر باندې پوښي او زمونږ پر هغه کم یو راشي بالکل خو چې په دا نوې چې حالات خدي او دغه بشي یو خدا یو خدا لکه مطلب دا د بټود نار والے تر اوسه پر دا وخت ما ته یاد دی کنه بالکل بالکل نو هر یو تن چې کم دی نو هم دغه دغه کړي چې خزانه خالی ده او انټرنیشنل دغه د مهنګۍ ده کنه چې او زه دغه پدې کې دا دی چې د سټیټ کم مشینری ده دا د ټول نه زیات ده چې نیوار ده یا خو شي کنه جی زه تاسو ته دغه کوم غالبا آی 80 الیس کې پدې ته خبر کې یو سرفراز خان او کې وی شتا شو باورې دی وینم نو مور دې له جی نو مور دې سرفراز خان چې کوم مجسټریټ وو بالکل سیٹی مجسٹریٹ ہو کرے جی بالکل اگر ثابت پہ خبر کنٹرول کرے وہ ہم خپل استر بولی دلے دے روٹے والا روٹے دکان تب اترے دو اخبار روٹے تللا صحیح خبر ریشے والا بے داغو کو سر لے بچے کچھ سو پیسے دے ورکی ٹھیک خبر ہے یونیورسٹی تب دا داغو کو فورڈ وی گنے بچے چلے دی اگے کنٹرول کڑی وہ وہ والا کنٹرول کڑی وہ سب والا کنٹرول کڑی وہ او بابا تو سہار سے منز دیو کو پر جیت روڈ باندې بازار شو پہ والا بے اترولو صحیح خبر ہے اوچھے تے بے داغ کے داغ دا وچ نہ بسوک دغن نو دادی چھ مو کی ویل نشتا دے سرکاری کم چھ کم سٹیٹ مشین دے اکول نہ کارا دا بالکل بالکل صحیح بالکل صحیح تو کار تو اترے روٹو تو کار تو اترے کم زما کور تلا فروٹے ولے گا جی کوشش جی لو کا عوام لوٹیو کا ہر سکے کار سکے بالکل کوشش جی کوالٹی نشتا دے چھ یار کوالٹی سوک چیک کی کوالٹی نشتا دے کوالٹی سوک چیک کی دا روٹے چھ دے روٹے نہ غمو پاور کو کوالٹی کے ککوڑی د اٹے نہ ہستو دا روٹے نہ اگا پوڑے جوڑ شے دے او تے سچ دے یو پلس باندې دا پاپڑ تے جوڑ شے بالکل صحیح دے جی پاپڑ نہ ککوڑے بمگا ہستو کر بسکٹ دے او ٹائپ دا ہو ٹھیک بل جی کچا تے سوے نو غدر تے ایک دم وئی کر روٹے والے تو ولے گرن کر وئی ماخ لگا نہ زلا شک گاڑی والے تو کرے والے سیوا کر وئی کوشا کنا نو دا ٹول خبر دا سسٹم ٹول بالکل ڈیر زیادہ میرا بنی فیروز خان صاحب یو بل کالر ہم دے. السلام علیکم. وعلیکم وعلیکم السلام مرور جان لگے پی جنگلو خرا سرو کا الحمدللہ الحمدللہ نم مسر ہے کم زینا ہیلو جی سوابینا سوابینا ہاں جی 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 عبداللہ دا سوابینا ہاں وہ خبر ہے کہ وہ جی
جی تاسو بیا کال آواز جوړ کړو اوکے تاسو ټلیفون رکیږي یو کال بل لري جی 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 السلام علیکم السلام علیکم ڈراپ شو بلم ڈراپ شو بالکل یہاں سے وختي تاسو نه مکور ته پوسټ کړو زمو خپل وې ما غوته دوه دوه کې جيرا ز شکر الحمدلله لکه زمو بچی تاسو ول بچی زمو بچی ټول غټ دي او ټول پروسګار دي اب زخم ہزار شکر الحمدللہ بس اللہ ڈیر احسان ہے شکر شکر اللہ بالکل السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام رور جان لگے پی جنگل اور سر ہوگا جی سو مستجا خبر کوم دا منگورینا جی سجاد صاحب دا منگورینا او جی او جی رور جان تا منگاری شروع دا من پدی باندې لگا کوم ډیر زیات منگای حد سرا سلا سدا ڈیزل گرام شو تو ٹرول گرام شو بنا بالکل وقت مسئلے دے من دے بخفل دل کر اچھا چلوں پرے میں نور ہے جنا جی نو مخت چ من دے سول ستے سرا کولے وہ سو مخت رہا کہ یو پور خرچ پر ہر شے ہر سے گران چھو بالکل صحیح ہے بالکل راغل دا ہے تو سے کر کوئی جی رکشہ چلی اچھا چلو ما رکشہ چلی نو گزارا کی یوس وس کم دے گزارا کی وس کو تقریبا 1000 1500 پورے من پٹرول پر دے وس اس دارا تلگو ہے کہ کلے رکشہ دا کہ سورلے سرا خبر ہے کہ نو سب سمسالے لگدار اوتا ہوا یا نو وقت مسئلہ خدای کی اول کو سوالے پیسے پورا نہ رہے نا ور کئی بالکل چلا 100 روپے لار یا 500 روپے ہوئی چدا دریا کا ڈالر ریٹ نہ خلا ہوئی جنا او پاگے من تے تھو اندرا میرا من چھپن تو ادری من دے تے من 700 روپے کا ٹھو پے اوتے نو چھو جی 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 ناگے جلا کا ہزار تر پورا خرچ پڑا گئی سم نے پورے چے گرا ڈیر بالکل صحیح بالکل صحیح دار اور جان بالکل من له دې وجه ما تاسو ته ویل چې تاسو د خپل ځړه خبره ما ته وکي چې په تاسو څنګه تیری یې سورلی تاسو سره څنګه دی بالکل دی ډراپ شو کال کر خدا نه وړ مهرباني بالکل له جی السلام علیکم السلام علیکم جناب وعلیکم السلام وعلیکم السلام ستړي مشه جی ایمان خبرې کوم هغه وو علي مړه دوزو جی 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 مشتاق سے جی جی مشتاق سے جی مشتاق سے عمران سے عمران سے حکم کوئی اگر وہ بو حکارو نہ تو کوئی خبر کو با وائے وائے یار جدی حکومت یونیم کال پاتے رہے جرا بالکل یونیم کال دے یونیم کال تقریبا سسور لش میں اشتے وقت پاتے رہے جی دی تے یو درخواست کو مجی جی دا پاکستان دے ایر سمجھ گئے بالکل جی بے شک اور نہ حرام مال دے پڑی کی بجائے حرام رکھ دے بالکل جی میرا بانی ہوگی ہوگی دا یودیم کال دے یا کال دے پڑی میں بران ہو پڑی تا دا تو دی دا کوڑو دا بن جی بالکل کوڑ نہ جائے دے سی ماڈی جی صحیح ٹھیک دا بالکل او کڑی ما دی وڑی جی دی وتو گے پاتا سو وڑی جی ٹھیک دا بالکل او کدی دا یہ کار دین دا فوندو رو بن کلا پیٹو بو مردان دیو بو والا پھلے بالکل بالکل دا بالکل کر کے دا حرام مال جڑیو پہ حرام روا دے جڑا بالکل ٹھیک او یو نو دو نا ورته دو نتا سو وای چې سه ورته غره او کډی نو زه فوټ کړی ګویا کې ٹھیک ده ما تر کوم ممبر کې نه و کرا سره خوب کې ډېر ورته و سره خبر او بالکل بالکل صحیح او مشتاق صاحب مشتاق صاحب خلکو ته دمدا پته چې تاسو د پیښور نه زیات نه زیات به 2 کیلومتر بار اوسېګې تاسو د وبودم عمران صاحب تاسو د وبودم را مسله ده نو نور پټانګ او تورغر کې کوم صورتحال له او الله ته پته ده ډېر زیاته مهرباني عمران صاحب تاسو کال کړو واقعي چې تاسو جنون مسله ده جی جی السلام علیکم کال را آپشن ولیا سے بل خبر دا چنن ڈالر 211 تو رسیدو نومنگ دانی شو ویلے چہ رخ مخا منگ مخ کی پتہ منا سوچ دو روس او یوکرین جنگ ختمی گی نو نو شابہ شریف پم پدی تمنا سی چ پیورز با 80 روپے پیٹرول ارزان کما او ڈیزل نو خلق بخوشال شی خو مسئلہ ما تخکاری دس چ ډیره گمبیر روانه دا اخو جنگ نه ختمی گی اخ په سور باندې روان دی او اغي خپل تیلم خرسي غنم هم خرسي په نور ملکونو کې نمنګ دا غنم غنم غستې شونه ته تیل غستې شو ټیک ده او بل خبره دا ده چې له حساب ډالر 211 تور رسید نو په 211 دا نوی تیل چې بیا راغواړي ته دا به ته په 211 ډالر راغواړي او کې دې چې غي پورې 215 216 تر رسیدلې یو بل کالر دې اسلام علیکم اسلام علیکم وای سلام ہے جی الحمدلله الحمدلله رجانه لګ په جنگلو خرا سره وکا حاجی سواد نه خبرې کوما جی جی او نوم مسرے اعظم خان اعظم خان اعظم خان جی اعظم جی اعظم خان د سوات نا او جی ها حکم کوي سر سوات کې رقم زئی ہے سوات کې د ود کیو خد ود کیه او جی استاد سوړه خو ختمه شوې ده کنه
جی من خدا خبر کولا کنا تاسو پښتوشا مېډي منی خبري کولې موږ ټول وخت دی کنا جی جی دا مهنګري د دې واشوي دا جی بالکل او تاسو دا خبري موږ ټول وخت خبره پوښو کنا جی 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 او نو مهرباني روشي د الیکشن زړه زړه روشي دا بالکل صحیح خبره ده الیکشن موږ هم وایو چې الیکشن دی وایي چې زر تر زر وشي دار دی حکومت منډیټ نه دی له هغه څخه دا 50 او 80 روپے څنګه پټول بالکل صحیح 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 ده مهرباني خبره مرګره بالکل بالکل مهرباني اور جان تاسو کال کو د وټ کی سوات نه وټ کې د منګور اغه سر ده بالکل او مرغزار نه لګره جی جی السلام علیکم وعلیکم السلام جی ستړي مشه تاسو سو کو د کم زنا زمینداری ڈیری لکھا سبزیاں غنمان او جوارا عام روایتی فصل خلکو بکرو ما خپل کتلی دی مردان کی چار صدا کی بالکل سرجیدا دا دلته دلته موږ په پاکي غوانګره ویم کارل او ما به سپوز کوو د تکي زولت ته کدا د تیل څنګه چې غاڼې راځي کې دا تیل به تر وې ډیر مزیدار تیل دی سپاتې دی دلته کې ډیر خلک ډیر صفا تیل دی ډیر خواږه تیل دی او خالص د دې کې هیڅ شک نشته دی جی خانزاده خان ډیر زیات خپل تجربه کولی مشوره دا پکاره زیات مهرباني یو بل کال السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام حضرت حسین جی حضرت حسین صاحب ماوی جی 1965 جمع پیدائش تھے جی جی ماشاء اللہ او دادون عمر چوشونو کدی خیال کڑے پو 1965 کی بم دڑوڑے حساب کی تک کی دو جی او وس زما په خیال چې 58 سال عمر می وشو بیا هم د ډوډۍ حساب کتاب دی نو زه په دې خبره باندې پوه نه شوم دا عمر زما تیر شو او د ډوډۍ حساب کتاب ختم نه شو ٹھیک ده مہربانی صرف بند نکلے سے چلو مرگری سوئٹزرلینڈ نہ مطلب والتے گرزے دا بلکہ دا کال بوال لو السلام علیکم السلام علیکم جی وعلیکم السلام لیکن پی جنگلو را سر ہوگی جی محمد رحیم دا منگور نا خبر کن جی جی محمد رحیم سے دا منگور نا سنجے بچو خیر الحمدللہ الحمدللہ خوشحالوں سے محمد رحیم سے بچی ہوئی چی تاسو دیر خواگے خلق کئی جی نا رزم بچی دیر خواگے تاسو خواږه بخبر مهرباني سواتیا ناس سواتیا ناس هم خواږه وی جی بالکل نه نه خیر تاسو ډیر خواږه خبرې کوئ نه خیر او زما سواتیا نه خوخ وی ګره الله دې عزت نصیب کړه او تاسو حکومت هم دې په موږ باندې نن سبا خجی او ارز بغو جی جی چې په ما سخت راشي زما خپل وان سون راځي نو ماته ګوندې را رسیدلې بالکل بالکل صحیح بالکل نو مخ کې بالکل نو موږ دې خپل خلکو ته دا ارز دې چې دا پارٹی ته په کار نه راځي دا پارٹی پسر د خپل ګاونډیان سره مدد وکړي
شکریہ ادا کوما جی جی زصرف یو خبر ادا اس کو زستا سو شکریہ ادا کوما زما اوے مکہ دے کالر اف دی ڈے نو تا سو یہ دمرا خواگا خبر مو کلا دمرا آسان خبر ادا چدا سے دمرا گران کار نہ دے جدی دے پار بس خرچہ پچا راضی بالکل صرف گزارا پکار دا رائے اختلاف پکار دے او سیاست دانان دا پارا دا سیاسی جماعتوں دا پارا د خپل گاون د خپل رور د خپل خپلوان سره تعلقات نه خپل نه دی پکا او جی بدیل نه پکا چې یو سیاسي جماعت نه چا پکا نه راځي نه راځي بالکل زما وخت پکا راځي او استاد نه پکا راځي زما بالکل صحیح بالکل صحیح ډیر زیاته مهرباني زستا سو مشکور مو وخت می پر اتلو تو کې صرف دا چاغه سوئزرلند نه ویلاک کړه او ناغه ویل چاره دلته پټیم خېسته دي دلته خلق هم ایکسرسایز کوي جاب لمزی هر سلمزی خو ما چې د پاکستان او د دې ژوند وکړه نو دلته چا سره د سبا غم نو ځکه چې ریاست ته هغه ذمہوارو دلته هر څه چې کېدل هغه د نن لپاره من خو د نن نه او د سبا هم نه من خو د راتلونکي نسل هم غم کو دا زمونږ هغه مسله ده چې د غیر یقیني کیفیت تلاسه ټول ملک ته سره مخ دی اته 50 کاله وختي زمنګ د مشر عمر او هغه اته 50 کاله غوي چې مخکم روټي غمو اوسم د روټي غمو پروګرام د نخ منځ روان دي اخیره پړاو باخلو کالز بس اوسه د قشنجری خورازو دی وړیشه د بینه پاس ویلکم بیک ټو د شو پروګرام د نخ منځ اخیری او سلور منټه پاتې وي او په دې سلور منټه کې چې چا هم کالو کو پروډوسر سره راوي لګرا تا چې زړه د خلاص سره سره خبرې وکي اسلام علیکم وعلیکم السلام که غواړی نو پیژنګلو را سره کولای شي اجوا پراوی شاور جی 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 وای را سره خبره کوي هلو جی جی وای تاسو आवाज رازیست تاسو आवाज आ रही جی جی आवाज رازیست تاسو خبره کوي خبره کوي یار جبا کې چوي وای اردو کې خبره کوي اپ اردو میں بھی بات کر سکتی ہیں بھائی پلیز اردو کی خبر ہی کوئی جی جی وائی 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 جی جی بتائیں میم اوکے ڈراپ شو السلام علیکم وعلیکم یاغری صاحب سنگ علی صاحب خیریت تے روزانہ لگے پے جنگلو خرا سرو کا شاہد خبر علیکم جی دتے خبر نا جی شاہد سے جی شاہد سے مشی وقت اس تا سو آواز غالبا صحیح نو جی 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 بالکل او سنگ تا سو خیر جی خیریت دے الحمدللہ جی شاہد سے تاسو ښه دي جی جی الحمدلله خاجینو تاسو موضوع ته کوم نه اداره چې را ملک حالات خراب دي گرانی دا گرانی دا بالکل دا خبر کوم سر چې په ملک واقعي گرانی دا جی جی او دا عوام کې کوم دین او دا الډي دي گرانی سره سفر کیږي سفر کیږي جی جی کوم دا وایو چې لکه دا نظام بسوک ټک کوي دا سبا کوم سیاسي پارټي وي جی هغه مشران برازي د میدان تا او هغه په کوم نه د غریب خلکو مرستیان جوړیږي صحیح ده نو ما ته خو سرکاري نه زکه چې پیپل پیپلز پارټي دا کوم سندې نون دی او پی ټی آی دا هم دا ټول خلک راځي وختن په وختن هم دا خبره کوي چې را مونږ ملټي کوو د غریب خلکو لپاره چې کوم دي مونږ د دې مرستیان جوړیږي خو سرکاري نه په ګراوند باندې زکه چې روستر وزا په وفاق کې دا تقریبا غنی می دوه میاشتې شوې چې دا مسلم لیگ نون ګورنمنت راغلي او غریب سره چې کوم دي روستر وزا سفر کیږي بالکل یو سړی دا سوچو نه کو چې یارا چې کوم میډل او های طبقه ول خلک دي بالکل اگر وستر وځه کیږي او د غریب سړی بچي کداغه اډوকেশন دی کداغه فوډ دی کداغه نور مطلب دا رته علاج دی بالکل څنګه سټایل دی نو اگر وستر وځه ګرځيږي بالکل او غریب سړی ختميږي نو آیا دا د ملک د مشرانو د ذمہوارینو چې د بچي په سر باندې لاس راکاږي موږ مترکم دي د بیرونی خلکو نه چې کوم دي موږ امداد غواړو او موږ بر دې خلکو په امداد باندې عمل چلو بالکل یو پاکستان یو خپلی ملک دی یو طرحه زمونږ دی او په دې کې قسمه قسم داسې شی نشتا چې هغه په دې ملک نشتا په مادیات لحاظ سره موږ په پټرولیم ګورو په ګیس ګورو په قیمتي نوادرات ګورو خو چونګې مې خبره چې کم دانو اغه مې خبره
هغه د بیسټ ایڈمنسٹریشن نه بالکل صحیح بالکل صحیح کی بیسټ ایڈمنسٹریشن نشته له هغه بالکل صحیح دا زمونږ په ډیر زتا شرکتونو کې چې زه حالات وګورم د دې ملک نو زه ډیر خفه شم الحمدلله مونږ یو میډل طبقه سره تعلق ساتو خو همیشه به ځان لاندې خلکو ته وګورم چې د دې لاندې خلکو بس کیږي وڅوري سړی ځان له کټوي نشي کټلی چې سړی ځان له دال څاګ نشي غشتي نو اب د بچی د ایجوکیشن خیال ساتي او هغه د بچی چې کم دی نه یو خو مستقبل څو خیال ساتي بالکل بالکل صحیح بالکل صحیح تاسو چې ډیر زیات مهرباني ستاسو خبره وا تاسو ته خو سم نخکاری ما ته تیارخ کاری مخې ته چې اسم نشته تاسو ته خو سم نخکاری بالکل صحیح بالکل صحیح کمپلیټ تیارخ ډیر زیات مهرباني علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام وعلیکم السلام نور خان یو جی جی نو مسره جی نور خان جی ز پیخور گلباغ خبر جی نور خان صاحب جی نور خان صاحب جی جی ہاں نور خان گلباغ نمبر 4 پشاور جی رور جان جی رور جان جی ہاں جی مگر ہو دا خبر کو سر جی کی دا اس کم خلک کی ناس کی بڑی حکومت باندې کنا جی جی مرکز کی بالکل جی نو دی خو تقریبا صرف 20 کال مخکې حکومت کړی رہے کنا ہاں بالکل او بیا غي پسې لکه مونږ خو زما 72 سال عمر دې سر جی کنه جی جی مونږ یو خان حکومت هم کتلې دی ولا کم کتلې مشرف ته هم کتلې جی جی بالکل لیکن زما ټول قوم 24 کروڑ عوام ته دا مطالبه را جی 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 چې تاسو را پاسې د صدارتي نظام لپاره आवाज اوچت کړئ جی جی زاری وجہ دارا کہ زمون موجودہ سیاسی نظام ناکام ہے جی ناکام ہے بالکل صحیح نکل خلق پکار دی بالکل ڈیر عزیزت مہربانی استا سو جی او یو اخری کالر دے السلام علیکم کال لگا شو زما په خل کال ڈراپ شلو ڈیر عزیزت مہربانی استا سو دنخ من پروگرام دو قمرو نن زمنگ سرا رال چی تقریبا اتویش کالو نمنگ سرا رال من استا سو ټولو مشکوریو راتلون کې هفته کې ان شاء الله خدای دې بد نه راولي موږ به کوشش کوو چې د کالر ډې تقریبا 2 ورځې ته واړو خو یو ریکوست ته ستول ده چې دا چا کال د زیارت پر ورځ ملاو شه مهرباني وکړئ د جمعې پر ورځ بیا کال مکوې چې د جمعې پر ورځ تاسو نورونه خبرې وکړي تاسو په تاسو ته د کال کول بنیادی وجه دا ده چې خلکو سره د ویلو د پر ځای نشته دي او مشرق ټي وي د نخ منځ تاسو له د ویلو دا پاره دا پلیټ فارم درکې دنه خمانس کې هم دوه قمره زید میروخیل صاحب له حضرت اجازه ترګې د الله پامان